دا خبره د ساتي د سړی نه چې کوم یو بزي په مخ کې لار باندې ناغه په سلور قسمت یو میچازي وازه ده دوی منی دریم مذی سلورم ودی منی اغه وبه چې هغه د شهوت نه د فارغ کېدو په وخت کې د انسان نزیده د سړی نمځي او د زنان نمځي او دا ډیره ټینګي فرق د نارینه او د زنانه دی کې د نارینه د سپینی او د زنانه د زیړی او د یو خاص بینی ختیز بینی کله چې انسان د شهوت نه فارغ کېږي نو دا ډیر په جذبي سره د سړی نزی او ټوب وي مما ان دافق الله په قران کې د صفت ذکر کړی دا هغه اوبه چې ټوب وي نو په زور سره وځي دې سره په انسان باندې غسل لازم که دا په خپله دا منی پاکه ده او که پلیته ده نو دا مسله به اوس بیانوو دویم هغې ته وایي مذی مذی هغه سپینې نری اوبو ته وایي چې هغه د سړي نه ځي یا د کوروالي نه مخکې او یا د شهوت خبرې چې وکړي او یا چې ښځه ویني ټول انسانان پکې یو شان نه دي بلکې بس داسې شتي چې هغه وایي چې د سره په موږ باندې لا دا مذی راغلې نه ده او دا هغې چې اکثر د انسان خبرېږي نو هره خبره شي چې کله ویني چې یاره پرتوګ لوند دی یا دغه لوند ځای د دې بدن سره ولګي نو دا اوبه پلیتې دي خو د دې د لاسه غسل نه لازمیږي څه لازمیږي او د سبه سره مخکې تېره شي او دس به کوي او ذکر به ینځي او خصیتین به ینځي یو حدیث کې ورسره راغلی دي خصیتین به مینځي خصیتین ورسره ولې ینځي چې دا ګرمایش کم شي ځکه چې دا اوبه چې د انسان نه ځي نو ګرمایش ډېر شوی شهوت اوچت شوی نو چې کله په اوبو سره ذکر وینځي او خصیتین وینځي نو هغه شهوت څه شو هغه کم شو ښه دا اوبه پلیتې دي که نه پلیتې دي او دس مې لازمي څلورم قسم د هغې ته وایي ودي واو دال یا ودي او دا د میچازو سره ځي د انسان نه یا د میچازو په اوله کې یا وروسته یا په منځ کې او دا د بیماري هم یو علامت دی کله کله سړی بیماري داتې ځي او دا پلیتې دي او اودس ورسره لازمي او ما ته وسوي چې میچازو سره ځي نو خو چې میچازو وکړه اودس یې مات شي ورسېدی به که نه دلته اوس د هغه اوبو خبر روانه چې هغې ته مني وایي وایي ما د عایشې نه تپوس وکړه د مني په باره کې ګوره بیا دا مسله چې علم بیانولو کې او تپوسلو کې به حیا نه کوي د عایشې نه تپوس مني دا مسله څنګه ده زمونږ هغه چې دې هدا پر رسیدلی چې نارینه د مسلې بینول شروع کوي نارینه دی پاس پاتې نه ده چې زنانه و او زنانه و ریده خو دې بوز سم کفر خکار اپرې دې زنانه و هغه دقه شن جاهل اپرې دې هغه دې احکام نه غریب سره خبر نه ده چې کوم سره و دستې د کوم سره غسل دې په کوم کې موس کولې شم په کوم کې نشم دغه پرې ده خو چې دې شروع کړې د مسلې نو نارینه د نه پاس ته به چې دې سم مسلې بیان کړې چې هغه دې نه را پیخي او د انډیا فلم چې چلیږي او الګ جنې توي چې ستاده پر بزن مړکم او جنې الګ توي چې ستاده پر بزن مړکم او جنې لغړی جامې چولی ګډی کې ولا کې بغي کې چتې رو چتې یو نه وي چې دا سم به هي چې دین بیانې نو به یو په مرو داسي باریک مسلې اباز وي باریک دا دې شي باریک ته وګړي مسلې ته دې باریک په دې باندې خود منځه مسله بنا ده سم مسله بنا ده منځه او دوی باریک مسلې دي وړې دي پرې ده غټې مسلې.